الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري دا شمولیت والا کسان لگ رہا پاس ہے محترم جناب حامی صاحبی سے فارس ناظم سے مرا کنڈ منگر حضی اب دیکھ رہے تھے علاقے دے چاہ پہچن دے قدر مند محترم سپین روب و مشران و کشران و عزیزان و مسلمانان روح ہیں طول پجام بانے السلام علیکم میں طول نوڑان دے خوزا اکبر آمان تا دا خانہ دان تا دا مرگرو تا پاکستان مسلم لیگ نون کے بشمولیت پائے عزت حکومت نا دخپل طرف نہ دخپل پارٹی دے طرف نہ دخپل ڈل دے طرف نہ مبارکی اور کو مودا زائلہ اور کو انشاءاللہ چتا سو بزمو سرا دے خدمت کاروان کے خوشحال ہے شانا بشانا بٹ پمت بانے وسن پسند بانے انشاءاللہ دے علاقے دے خدمت دے پارا دے پارا دے خیر کرزو مانا مخ کے مارو ہم ساتھی خبریں اوڑے تو ڈیٹیل کی خبریں اوڑے اور دادا خبرہ ہر جگہ کہ اس کو ماں کہ مسلم لیگ ٹول عمر پد وطن کے دا شرافت کا اخلاق اور خدمت سیاست کھڑے دے ہم ان شاء اللہ چمنگ میں پد علاقہ کے دا شرافت دا اخلاق اور خدمت سیاست دا خیر سرا کو کھڑے ہم دے اور ان شاء اللہ بیا بھی ہم خود خیر سرا اور دے کاروان دا شرافت دا کاروان بیا خلق ڈیری آغا مستقل خلق کی دیر خلق لاڈ شی را شی تیر شی تو کہ پرواہ منساتی خدا پارٹی 1906 کے جوڑا شویل اور 2021 تیرا مندق ان شاء اللہ جوندی زنن دا خبر کوم په فخر بانے دیر خلقو بدا دعوت در لوی دا جوڑ زمنگ دے وزنن دا خبر کوم چې جوړ جوړ دا عوام لري د خلکو دي هر سړی به په خپل فیصله کې آزاد دی هر سړی به په خپل کوټه کې ناست دی خپل فریق خپل سکی وزګی نه نه وایم چې را جوړ جوړ دا عوام دی او دا عوام زمنګ رونه دی ان شاء الله زمنګ ډلې زمنګ د تحقیق خلک ته دې منګ چته مایوسه کړی نه 2013 کې منګ په جوړ کې ټول نه سیوا وټه غشته 2013 کې په ضمن الیکشن کې موږ د ټول نه سیوا وټه غشته 2018 کې ما د ټول نه سیوا وټ په جوړ کې غشته په جوړ دا عوام شکریا مدا کوم او چې کله مله د سپینګری مشران راشي مړ نه غوړ چې د دې انکار په یو خبره کې وکم که زما وسم نه زم خدای پاک او موږ ته ونه وسره کې تیر په هغه حکومت کې سوو په دې حکومت کې سوو 13 نه ورځ 2018 پورې چې کوم خلکو په کنټینر باندې چې غواله او جب به را استلی وا او د رد کوم نه او دغه به خبره کوله چې راک په وطن کې یو روپۍ تیل ګران شي نو واچ وزیر اعظم غل دی کدا خوراک څاک سیس ګران شي نو واچ وزیر اعظم غل دی کدا بجلی د سوی ګیس بل ګران شي نو واچ وزیر اعظم غل دی دا پرې کارت خبرې دي نن ستاسو څه خیال لږه هغه خپل هغه منطق په دبان استعمال کو کنه کله کوم نه غشانت هغه یو روپۍ وا 15 روپۍ وا 10 روپۍ وا او دا تاسو تسلی وساته چې ما ټیک لاسره د مخ کې تاسو کړو ما چې چینی په 100 روپۍ باندې بوجای دنو ما ته خپل دکاندار ویل په 3500 باندې 5300 باندې د چینو بوجای وا ما پرون ته پوس کړای په 7500 باندې په لاسره کې دنه دنه مطلب دو دونیم تر دغه روپۍ بوجای و خطا منګ ټول زمیداری د 2018 نه مخ کې ډي اي پي خاوره په 2200 باندې راغلی وکنه وراغلی نن په 8000 روپۍ باندې ده د خوراک څخه چې خو پرې د کوجه سار ورځي یو ریټ یو چې غرمه بلی او مازیګر بلی د دکاندار سره یو سړی حساب کتاب نشي کولی دومره ناخلی نالایقی او کرپشن دی چې یو سړی نن دا وسله نشي کولی چې زه د چا سره حساب کتاب وکم چرګه دا شماله ته پسو باندې راکې خانه او هغه تم ګناه نه ای دکاندار غریب ته ګناه نشته هغه د دغه دکان نه خپل بچی ساتي د میاشتې آمدن د هغه د هغې نه وباسي
نو هغه د هغې نه د خپلو بچو پیس هم ورکوي، د خپل د کور د بجلۍ د سویګیس بیل هم ورکوي، داروم ترې راوړي، نور هم ترې راوړي. نن دا حالت دی چې هغه د هغه چې نن سودا خرڅه کړي نو چې هفته پسې راوړي نو هغه خپله مدن نه د کور نه به نورې پیسې راخلي او په هغه مره سودا به راوړي. دا ګوره ډېره خمه خبره ده چې یو سړی د خپل کاروبار نه، د خپلې تنخواه نه، د خپلې زمینداری نه یو ټکه نه ایستی. دغه شان ده مونږ یو روپۍ د خپل کاروبار نه څوک نه شي ایستی، د کور نه به راخلي او په هغه کې به اچي او خپل کاروبار به چلی. نو که خیال هم کړی د خبره کوله وای کېره ځای به وزیر اعظم غلی چې یو روپۍ تیل ګرانېږي، څه ګرانېږي. نن په زرګونو روپۍ باندې هر یو سیز ګران شو، نو مونږ په دې باندې حق بجانبی چې مونږ دا وو چې وزیر اعظم غلی. نن مونږ حق بجانبی په دې خبره کې هغه دروغ ولا مونږ رښتیا وایو. نن په دې کې هر یو سړی حق بجانب دی چې هغه ووایي چې عمران خان غلی. د دې غل د لاسه زمونږ او ستاسو ټول ژوند تباه او برباد دی. زه خدای ګونن دا سوچ کوم چې کومه خبره حکیم محمد سعید کړی او په خپل کتاب کې هغه ټیک دوره، هغه معمولی سړی نه و، ډیر عالم فاضل سړی و. اب په خپل کتاب کې بربلا خبره کړې وه، نن هغه ټیک ثابتېږي. ډاکټر اسرار احمد چې د اسلام د ټولو زلنده ستوری دی په علم کې، اچ کومه خبره کړې وه هغه نن ټیک ثابتېږي. یاره دا شیخ موږ په اویا کال کې نه ولیدلې چې روزانه په بنیاد باندې یو څیز ګرانېږي. د روزانه په بنیاد باندې دې کې به امپلایز ناست دي، دې کې به سرکاري خلک ناست دي، نوکر پیشه د په درې کاله کې د هغې لس روپۍ تنخواه سیوا شوې نه ده، او هر یو څیز دوه دوه سوه پرسنټه ګران شو. کوم سړی چې ریګولر دوایي خوري شپږ اته سوه پرسنټه دوایي ګرانه شوې ده. دا به مونږ د کوم ځای نه راوړو؟ مونږ به خپل ځان خرڅو، خپل جایداد به خرڅو، مونږ به څه کوو، چېرته به ځو؟ دی نن راځي د خلکو په بسترګو کې خاورې اچوي. یاره وایي په انډیا کې تیل ارزان، دغه دي دا تیل ګران شوي دي، هلته هم ګران شوي دي. د پاکستان نه ګران دي، په برتانیا کې ګران دي، په امریکا کې ګران دي، په جرمني کې ګران دي. دا الله بنده ستا دلته غریب سړی پنځه سوه روپۍ دیاړي اخلي، او هلته غریب سړی چې د هغې د معاشرې ټول نه غریب سړی لس زره روپۍ دیاړي د ورځې اخلي. ته ولا دغه شی کمپیر کا، د دغه موازنه ولا وکړه، دې موازنه مه کوه. چیرې دلته تیل ارزان دی ولته ګران دي؟ هلته که ګران دي د هغې ټک د هغې پیسه هم چې ده هغه د دې نه یو په شل او یو په دیرش او یو په پنځوس باندې درنه ده. نن خو مونږ د ټکې هم پاتې نه شو. د بنګله دېش د کرنسۍ نوم دی ټکه، او مونږ د خلکو به دا دا کوو. دا متل هلکه وایي د دوو ټکو سړی دی، د یوې ټکې سړی دی. مونږ د نیمې ټکې هم اوس نه پاتې شوي. هغه ټکه زمونږ د دو روپو برابر ده. هغه د بنګلدېش ټکه چې ده ټکه از موږ د پاکستانی کرنسۍ د دوو روپو برابر ده. نو موږ د نیمې ټکې بره د پرې نه خودو، د نیمې ټکې د موږ نه یې پرېږي. وخت راغلی دی خدای قرآن ته وګوره. زه خپل ځان ته مې د ټولو خلکو ته وایم چې ګوره که دا سړی موږ د نن نه پس دی پرېښودو، نو والله چې په دې خپل ملک زموږ دا ژوند برباد کېږي. موږ به نه په خپلو بچو باندې تعلیم وکړو، نه به د هغې صحت وکړو، نه به هغې نه د خوراک څښاک څیز والو، او نه به بله خوشحالي زموږ په ذهن کې راشي. هر یو سړی دلګیر دی، خفه دی او پریشانه دی د خپلو خرچو نه، د هسپتال نه، د تعلیم نه. یو سړی په خپل بچي باندې نن تعلیم کولی شي؟ ما ټول شپاړسم په دوه کاله کې په شپږ زره روپۍ باندې ویلی دی. زما نن د یو بچي د نهم داخله شپږ لکه روپۍ ده. ما او تا په شپږ زره یا په دوه زره یا په درې زره باندې دوه کاله سبق ویلی دی شپاړسم. نن زما د بچي د نهم داخله شپږ لکه روپۍ ده. د هر یو سړي د بچي داخله نن چې ده په زرګونو روپو کې ده. نو ما او تا په تعلیم کولی شو، ما او تا ولا فروټ راوړی شو، ما او تا ولا سبزي راوړی شو. نورې خبرې خو پرېږدی. نو وخت راغلی دی چې نن نه پس به ګورئ موږ خیال کوو چې بیا دوکه نه شو. او ټول عمر یاره پښتانه دوکه کېږي. او دا یوه غټه ناره مخکې والې شوې ده چې پنجاب د پښتنو دشمن دی. زه نن په دې مسلم لیگ باندې
سنا جھنڈا باندې فخر کوما که زما په دې خاتو کې نن سوې کیس ګرځي د دې شنې جھنڈې برکت کنن د فضل من الله په کور کې سوې کیس بلیږي دا د مسلم لیگ برکت ته کنن په صافی آباد او پازیم بابا کلی کې په جوړ کې او پس پلنو کې او په پرخو کې په پیشا کې او په فرشا کې کیس بلیږي دا د مسلم لیگ برکت ته دا ستاسو د محنت او د جذبې برکت ته نو بیا به ان شاء الله را پاسو او دا عہد بکو چیرا دنن نه پس منګ دا خپل قیمتي رائے چیرا دا بډیر په سوچ سمجھ باندې ورکو په جذبات او په دې خبرو کې باندې ورکو دا خپل قیمتي وټ به منګ هغه پټای له ورکو چې هغه په صحیح مانو کې د وطن د خاورې په ایمانداري باندې په اخلاص باندې په جذبه باندې خدمت کوي تاسو ماته وي تاسو ټول ناسې ټول ښه تعلیم یافته خلک ناسې چې منګا د مسلم لیگ د نهه کاله حکومت چې په دې وطن کې هغې صرف نهه کاله حکومت کړی دی د هغې دا پراجیکټ راولو یو غاړې ته کیږو نو په دې وطن کې څه پاتې کیږي دا موټروی تې وباسه تر د کراچۍ پورې بیا پکې څه پاتې کیږي دا ایرپورټونه تې وباسه میټروس تې وباسه د بجلۍ کارخانې تې وباسه د سوی ګیس کارخانې تې وباسه په دې وطن کې بیا څه پاتې کیږي ما په اسلام آباد کې وخت تیر کړی و په هغه ټایم کې اسلام آباد دونو پتیر پنځه کاله پتیر پنځه کاله په هغه حکومت کې اسلام آباد د دنیا د ټولو نه دویم خوبصورت ترین شهر ډیکلیئر شوی دی هغې کار کړی دی هغې شپه ورځ کار کړی دی زه حیران دای ما چې دې حکومت په ډبل باندې قرضې واخیستې او ګرانی د اسمان سره خبرې کوي او سی اوم نکړله د ترقۍ شرم صفر ده کار بیا خزانه م خالی ده او سړی م ایماندار دی نو یاره دا کټوی چې د سپی خوري که څوک یې خوري دا چې تاسو سوچ کړی دی چې هر یو شی د نش برابر دی او په ډبل باندې قرضې م واخیستی شوې خو دا دی غله دي د سیل ما دوی کې آټا چور شته چینی چور شته په دې کې ګیر چور شته په دې کې هر یو ګیر چاپیره ټول خلق لدی او په دې کې داسې خلک هم شته چې د زلفې بخاري په شان په خپل بیګ راولې او ایسته بزی بار ته په اربونو روپۍ باندې زلفې بخاري ووالې او لاړې د دې وطن نه څوک اوس حساب کتاب کوي سبا به شهبازګل هم ځي عامر کیانی به هم ځي حبیس پاشا به هم ځي دا ټول به د دې وطن نه بیګ راخلی او ځي به ورونو موږ به کله سوچ کوو منګ به دا سوچ کوو چې د نن نه پس به موږ خپلې قیمتي رائے داسې پاټۍ لب نه ورکوو چې د هغې هلته په 342 سیټونو کې یو کس ناستي یو کس پاتې څه وکړي دا ډېر مې ایماندار کسه به وکړي نن زمونږ حیدر خان یو کس هلته ناست دی څه چل دی هیڅ هم نشته نن جماعت اسلامي یو کس هم هلته نشته نو څه چل دی د جمعیت لس کسان دي نو څه کولی شي هغه پاټۍ له بدن نه پس وټول کوو چې هغه په 342 کې کم از کم 200 سیټونه اخیستي هغه د وطن کې خوشحالي راولي زه درته سوګند خورم چې په دې صوبه کې په بجلۍ په مد کې او د سوی ګیس په مد کې اوس هم کمې پیسې لګي دا د هغه حکومت دي فیډرل کیبینټ په تیر درې کاله کې یو روپۍ نه د سوی ګیس په مد کې ورکړې ده او نه د بجلۍ په مد کې ورکړې ده او نارې وایي دا موږ کړې دي ځان ته سوچ وکړه ځان ته فکر وکړه ټوله ورځ دروغ وې نو ان شاء الله زما دا امید دی اوس چې وخت راغلی دی چې موږ به خپله خدمتېره یا هغه پاټۍ له ورکوو چې هغه په صحیح مانو کې د دې وطن خدمت کولی شي په ایماندارۍ په جذبې باندې کولی شي د دې وطن دپاره آواز کولی شي د دې وطن دپاره آواز کوي په ایماندارۍ باندې کوي په دروغو باندې نه کوي بدکلامه په زبانه نه وي په دې وطن کې د تېرو 15 کالو شپږو کالو نه د بدکلامۍ د بدزبانۍ سیاست راغلی که نه دی راغلی دا مخکې په دې کې وو مخکې به خلکو سیاستونه یو بل سره کړي ډېر په اخلاقو باندې بیا کول اوس لیټرلي کنځلې کوي تاسو فیسبوک وګورئ هر تشې کنځلې دي قسم دی که چاو د زړه کېږي چې دې ته وګورم نو ان شاء الله زما دا امید ده چې اوس زموږ ورو مازغه کار شروع کوي کار شروع کوي ورو ان شاء الله موږ به موږ هغه پارټي مخکې راولو چې هغه په دې وطن کې تبدیلي راوستی شي په صحیح معنو کې زما استاد بچوله لیپټاپ ورکولی شي
بلاس قرضے ورکولے شی د روزگار سکیم ورکولے شی میٹرو موٹر وے ورکولے شی صحیح تعلیم او صحت ورکولے شی دروغ نہ وے اس یارا چینی راغلے دا غوڑا گونتے اگر کمال سو 50 روپے کلو راگم زین اخلو اخو چ یو چ مجدا بل کار کی غلس چ بچا کار نہ کی نو سپی کو چ منگے اخلو دا تشی دو کی دی دا تشی دڑا کی دی دے وے ما 120 ارب روپے ریلیف پیکیج ورک 13 کروڑ عوام تا تاسو په 13 کروڑ باندې تقسیم کړي دغه پیسې 923 روپے راځي شپږو میاشت هغه 923 روپے چې دا د هر یو کس په سر باندې شپږو میاشتو د پاره دی بیا په شپږ تقسیم کا سو دی راځي 124 روپے په دې باندې خلک دوکه په دې باندې نه دوکه کیږي خدای دې نه کړي چې زمونږ عمل خراب شي خدای دې زمونږ د غریب عوام د دې ناجائزہ نااہلا نالائق حکومت تخلاص آمین ذری تخلاص نورم کرے خرابی تباکی و انشاءاللہ ما تا امید چ اوس وخر اغلی رے چ من بده وطن لم چ غخ پیماندار ایو او دے پاٹھی لب چ غو د خیر سر انشاءاللہ دوبارہ لا آواز راگی پاکستان زندہ باد پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد یا محمد نواز شریف زندہ باد یا شہباز شریف زندہ باد مریم نواز زندہ باد او دا جوول آزاد غیرتی عوام زندہ باد مادہ جدوں مادہ ملگری اسلام جو بے لال جی ویلی دی جو تا صدا وعدہ کو انشاءاللہ چہ جونا پورے بدا کار پٹے ڈروڑی دے انشاءاللہ چتا زما په دغه لار باندې راځي چې دا سو پر ټول خلکو کیسه نه لګولې زبې نه رغو ټول دا ووري عبدالرحمن استاد پوجي عبدالرحمن محمد شاه جی زو دا سی او درې سلور مشران تلیو دا زمنګ د جوړ سکول دی د جوړ دی 200 بورې سی مټ دا دی لانټر له درا کړی دی رګي دی راکړي دی جی با دا چې سپیګر راځي خو هغه مو سره انشاءاللہ برامان تدا خاردان تدا ملگور تا پاکستان مسلم لیگ نون کی جمہوریت بانے مبارکی ور کوما انشاءاللہ دوی بزمن سا خوشا لی او زد خدا نا دا سوال بار بار کم چا خدا یا پاک زمن پزڑا کی تو تکبر شایبہ چا ترانو ہوئی آمین دا دا انسان تا بایی دا چا دا پاکی نیو اخلاسی بیا خدا پاک لاری ورکی انشاءاللہ دا غلار با انشاءاللہ زو منگا وز دا غدی بلدیاتم را روان دی زیب زیب آنے منگ پا اتفاق بانے یو یو کس مدر اولی دا جرنل نا او دیسی دا یود نا دا لیڈی نا او دا کسان نا نو منگا سوال جواب نا کڑی گو چارا جواب نا اورا کڑی بیا منگا را دیکھ کونسل نستاس رو گا وحید ودر اولی دا منگا دا غصا صحابی صحابی رور دے زمان دا امید دے چا انشاءاللہ تاسو پتا خیو یو مرد جرمون ہے جرمون ہے پل زان دا پارا و زمان دا پارا کامیاب ہوئی دا خیر شید دے علاقے دا پارا کس سلگ دے سے چامی انشاءاللہ رہو او په یو ځای باندې ان شاء الله خدمت کو زما ته امید ده چې زما چاته هیڅ چاته بچت نه ان شاء الله ان شاء الله د خیر سره چات نه ده ډیر لږ ورځې پس به ان شاء الله هر یو چیز زمنګ د خیر سره پور ماموري خدای پاک دې مونږ ته د ناجیز حکومت تخلاص کی دا خلک ته په قرار شي خدای پاک دې هغه حکومت راولي چې هغه دې مرده لپاره بهتري او د عوامو لپاره بهتري ډیر مهرباني خدای مې رخصت